کتاب زموږ د لنډې کلی په باره کې دی. د دې نه مخکې چې موږ په تاسو باندې د لنډې کلی پوره پوره سیر وکړو، یو وړوکې غونته درخواست چې زموږ یوټیوب چینل جاوید بکا ټی وی ضرور سبسکرایب کړي او خپل ملګرو ته هم ورسوي، او ورسره زموږ فیسبوک پیج جاوید بپا هم فالو کړي، خپل ملګرو سره یې شریک کړي. ډیره مننه. دی ویډیو په دی میاس کې را سره اچانک د لنډې کلی یو نوموړ شاعر فضلی وهاب وهاب صاحب را سره اچانک ملو شو، نو غواړو چې دینه یو لنډ غونته شعر ورو تاسو ته ډالې کړو. جی عبدالوهاب، دا یو کتاب چې اس دا خبرې پریک دوا په دی برستو باسو کو. دا خبرې پریک دوا په دی برستو باسو کو کینه چې شو د محبت خبرې خاص. وا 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 وا، یو ځل بیا یو ځل بیا. دا خبرې پریک دوا په دی برستو باسو کو کینه چې شو د محبت خبرې خاص کو، او هر وخت جانانه مرچکه خپل کې نیولې وي، او راشه چې شو په خبرې د میټاسو کو. ډیر ښه ډیر ښه، ډیر مننه ډیر مننه په وهاب وهاب صاحب، ډیر مننه. Thank you.
شاهي